نن راځو په دې باندې کار کوو چې څنګه کولی شو پاور بی آی ډیسکټاپ خپل کمپیوټر کې را ډاونلوډ او انسټال کو. نو له هر څه نه مخکې ځو کروم ته او په کروم کې دغه ادرس چې ما لیکلی دی په ګوګل کې ټایپ کوو پاور بی آی ډیسکټاپ ډاونلوډ او د دغه نه وروسته دا کوم اول ویب سایټ چې راځي د مایکروسافټ په همدې باندې کلیک کوو تر څو پاور بی آی ډیسکټاپ را ډاونلوډ کړو. نو دلته زموږ لپاره هغه لنګویج راولي چې تاسو غواړئ چې پاور بی آی په کوم لنګویج کې غواړئ ډاونلوډ کړئ تر څو ټول کنټینټ یې په هماغه ژبه کې وي. نو موږ انګلیسي انتخابو او په ډاونلوډ باندې کلیک کوو. دلته یو پاپ اپ میسیج موږ ته راځي تاسو ته وایي چې دغه پاور بی آی ډیسکټاپ تاسو د کوم اپریټینګ سیسټم لپاره غواړئ ډاونلوډ کړئ. که چیرته ستاسو اپریټینګ سیسټم 32 بیټه اپریټینګ سیسټم وي نو دغه لومړی پاور بی آی سیټاپ انتخابو. که چیرته ستاسو اپریټینګ سیسټم 4 بیټه اپریټینګ سیسټم وي بیا هغه دوهم پاور بی آی ډیسکټاپ سیټاپ انتخابو. نو زما د کمپیوټر اپریټینګ سیسټم چې دی 4 بیټه دی نو زه راځم دوهم انتخابوم او په ډاونلوډ کلیک کوم. دې نه وروسته زموږ تاسو پاور بی آی ډیسکټاپ ډاونلوډ سټارټ کیږي. راځو دلته وینو چې 499 MB سیټاپ یې ده. نو تر څو پورې چې دغه ډاونلوډ کیږي موږ تاسو ریکارډ سټاپ کوو او بیرته راګرځو. زموږ تاسو سیټاپ ډاونلوډ شو کمپلیټلی او غواړو په دغه اوس انسټالیشن وکړو. په دې سیټاپ باندې ډبل کلیک کوو تر څو زموږ تاسو انسټالیشن سټارټ سي او پاور بی آی ډیسکټاپ په خپل کمپیوټر کې انسټال کو. راځئ کمپلیټ انسټالیشن زما سره وګورئ. اوس دلته زموږ سره انسټالیشن سټارټ کیږي تر څو پورې چې انسټالیشن یې سټارټ کیږي یو څه وخت نیسي دې خاطر باندې چې هغه د رنینګ په حالت کې وي. نو راځو دلته د انسټالیشن یې شروع شو او دلته موږ هغه لنګویج ورته انتخابو چې کوم لنګویج موږ انسټالیشن وکړو. بای ډیفالټ انګلیش ده او په کنټینیو باندې کلیک کوو. او هیره دې نه وي که چېرته تاسو غواړئ چې د پاور بی آی ډیسکټاپ په اړه نور معلومات وغواړئ په د افیشل ویب سایټ کې تاسو کولی شئ دا ووینئ چې دا څه لپاره استفاده کیږي او کوم کارونه موږ پکې کولی شو. که څه هم مخکې ویډیوګانو کې تاسو ته ویلي وو. او دلته هغه د اپریټینګ سیسټم ریکوایرمنټ دی که چېرته تاسو غواړئ چې پاور بی آی ډیسکټاپ په خپل کمپیوټر کې را ډاونلوډ کړئ انسټال یې کړئ باید ستاسو کوم ډول اپریټینګ سیسټم ولرئ او یا دا د کوم اپریټینګ سیسټم لپاره کار کوي. دا د وینډوز 10 لپاره کار کوي یا د وینډوز 10 د وینډوز سرور 2012 R2 سره او د وینډوز سرور 2012 سره وینډوز 8 سره وینډوز 8.1 سره وینډوز سرور 2014 سره او د 2009 سره او د وینډوز 11 سره کار کوي. همداشان مایکروسافټ پاور بی آی ډیسکټاپ چې کله تاسو را ډاونلوډ کوئ تاسو سره باید انټرنیټ ایکسپلورر وي هغه اپډیټ ورژن او همداشان مایکروسافټ پاور بی آی کولی شي 32 بیټه او 4 بیټه لپاره څنګه را ډاونلوډ کړئ. همداسې موږ راځو نیکسټ باندې کلیک کوو او دلته زموږ لپاره وایي چې تاسو د پاور بی آی پالیسي اکسپټ کوئ یا بلې هو موږ په یس کوئ او په نیکسټ کلیک کوو. تاسو غواړئ چې د پاور بی آی په چیرته انسټال کړئ په سی ډرایو کې موږ انتخابو او نیکسټ او بیا هم انسټالیشن سټارټ کوو. کولی شو تاسو ما ته وایي که چیرته ته غواړئ چې دغه انسټالیشن وکړي په او له ما سره په ډیسکټاپ باندې د انسټالیشن یو شارټکټ پاتې سي د پاور بی آی ډیسکټاپ نو هغه موږ انتخابو په انسټالیشن باندې کلیک کوو. دلته زموږ انسټالیشن اوس سټارټ کیږي تر څو پورې چې هغه خلاصیږي موږ بیرته راګرځو. نو زموږ انسټالیشن تر دې ځایه پورې رسیدلی ده او په حالت د کمپلیټ کېدو کې دي. له دې نه وروسته منتظر کیږو چې تر څو هغه کوم پروسس چې دی د پاور بی آی هغه په صحیح ډول باندې ټول انسټال سي او کمپیوټر چې دی هغه په کمپلیټ ډول باندې پاور بی آی ډیسکټاپ ته را ډاونلوډ سي او هغه اپډیټ ورژن زموږ تاسو په خپل لپټاپ کې ولرو یا په خپل کمپیوټر کې ولرو تر څو د هغو ټولو مشخصاتو څخه موږ تاسو استفاده وکړو
نو راځو موږ دلته منتظر کیږو چې مخکې پروسس یې راسي او انسټالیشن یې تر څو کمپلیټ سي. باید یادونه وکم کله چې تاسو د پاور بی آی ډیسکټاپ انسټالیشن کوئ باید تاسو سره انټرنیټ اویلیبل وي. نو زموږ سره پاور بی آی ډیسکټاپ انسټال سو او راځو فینیش باندې کلیک کوو تر څو هغه نور پروسس یې مخته یوسو. کله چې زموږ سره پاور بی آی ډیسکټاپ انسټال سي لکه ما چې مخکې هم درته ویل په ډیسکټاپ باندې زموږ سره ایکن کریټ کیږي چې کولی سئ تاسو دې له لارې او یا هم په رن کې یا په سټارټ مینو کې تاسو کولی سئ چې پاور بی آی ډیسکټاپ اوپن کړئ او د هغو له لارې هم څنګه وکړئ تاسو پاور بی آی ډیسکټاپ اوپن کولی سئ. راځو دلته پاور بی آی ډیسکټاپ دلته چې لیکلي په همدې باندې کلیک کوو تر څو زموږ سره اوپن سي. که څه هم زموږ سره انسټالیشن چې کله تکمیل سو د هغو نه وروسته هم دی په اتوماتیک ډول باندې اوپن کیږي خو موږ چیرته هغلته اوپن نه سو بیا هم موږ د سټارټ مینو له لارې هم کولی سو چې مخته لاړ سو. نو لکه مخکې چې ما درته ویلي چې د دې پروسس یو څه وخت نیسي. نو راځو تر څو دغه پاور بی آی ډیسکټاپ اوپن سي. لکه مخکې ما چې درته وویلې چې که چیرته تاسو انسټالیشن په وخت کې انټرنیټ اویلیبلیټي یا انټرنیټ کنکشن ونه لرئ ستاسو سره پاور بی آی ډیسکټاپ انسټالیشن بیا مخته نه ځي او پاتې دې نه وي چې پاور بی آی ډیسکټاپ چې کله انسټال سي له هغو نه وروسته بیا موږ کوم دغو ته ضرورت نه لرو انټرنیټ کنکټیویټي ته انټرنیټ ته ضرورت نه لرو چې موږ یې باید په خپل کمپیوټر کې ولرو تر څو هغه استفاده کړو. یوازې تاسو کولی سئ چې کله پاور بی آی ډاونلوډ کوئ او انسټالوئ په خپل کمپیوټر کې په وخت کې تاسو باید انټرنیټ کنکشن ولرئ. نو په دې وخت کې زموږ سره پاور بی آی یو څه لوډینګ کوي او هغه کوم کمپوننټ یا انسټالیشن چې شوی هغه پریپریشن برخه یې ده تر څو هغه تکمیل سي. نو تاسو لپاره باید دا هم ووایم که چیرته تاسو پاور بی آی ډیسکټاپ انسټالوئ حد اقل تاسو باید په خپل سی ډرایو کې تر 12 یا 13 جی بي پورې پرې سپیس ولرئ. نو که چیرته په دې خاطر باندې که څه هم پاور بی آی ډیسکټاپ دونه سپیس نه نیسي لکه ما چې یادونه وکړه حد اقل 3 یا 2.5 جی بي سپیس نیسي خو په دې خاطر باندې چې ستاسو په کمپیوټر باندې زور رانسي لوډ رانسي نو ښه دی چې یو څه دغه ولرئ. راځو دلته زموږ سره پاور بی آی اوپن سو. دغه زموږ سره ډیټا سورس دی چې موږ کولی سو لکه مخکې چې ویډیوګانو کې ما هم درته ویل چې پاور بی آی پسې موږ مختلف ډیټا سورسونه کنیکټ کولی سو لکه اکسل سو اسکیول سرور سو اوریکل سو همداسې نور ډیټا سورسونه پسې انټیګریټ کولی سو او هغه ډیټا پاور بی آی ته امپورټ کولی سو. او که چیرته موږ نوی پروجیکټ غواړو چې په پاور بی آی کې کار وکړو هغه لپاره بیا زموږ سره بلنک ریپورټ دی یا چې موږ ورته بلنک شیټ وایو په هغه باندې کلیک کوو دلته تر څو زموږ سره د پاور بی آی هغه کوم پلیټفارم چې دی هغه زموږ سره هغه بخش هغه موږ د هغو نه سټارټ اخلو هغه اوپن سي. دغه د پاور بی آی زموږ لپاره هغه خپل کوم دغوی چې دی پلیټفارم یې چې دی هغه دی او په دې کې موږ مختلف وینوګانې لرو او د ویژوالایزیشن لپاره مختلف اپشنونه لرو او د ډیټا امپورټشن لپاره موږ مختلف ایکنونه لرو. په دې باندې به موږ په راتلونکي کې انشاءالله ښه په واضح ډول باندې ویډیو ولرو خو اوس د فعلا لپاره زموږ لپاره همدا د انسټالیشن برخه وه چې تاسو لپاره موږ وړاندې کړې ده او په راتلونکي به انشاءالله موږ په مینوګانو باندې ډیټا انالایسیس باندې ډیټا موډلینګ باندې او په ویژوالایزیشن باندې په ډیټا انټیګریشن باندې به انشاءالله موږ تاسو کار کوو. که چیرته تاسو موږ سره یاست لکه پیجنیشن باندې په ډیشبورډ باندې په مختلف ریپورټو جوړولو باندې به انشاءالله موږ په راتلونکي کې کار کوو تر څو هغه بخشنۍ موږ سره تکمیل سي. نو که تاسو هم غواړئ چې د ډیټا مربوط کورس وګورئ نو زموږ سره پاتې سئ.